چې را مونږ دې خپل مشران او کشران ته مخاطب شو او سو خبرې وکړو. زه هر کله وېما دې مرګرو ته چې دا یوت ته کم زمونږ مشران هم پکې دي الکان هم دي یوت ته هغه ته هر کله وېم زمونږ دې قافله کې چې مونږ سره اوځې شو یو سو خبرې کو جی تقریرونه نه کو ساده خبرې ساده پښتو کې کو جی. زه دلته نن چې ودرېدم جی حقیقت ته چې دا زما دپاره یو فخر خبره ده. هغه ړومبۍ وجه دا ده چې یار زه خپل مشر بلکې مشران ما سره خوا کې څنګ په څنګ ولاړ دي نو الله ګواه دی چې زه د دې نه زیات مضبوط بل محسوس کولی نشم چې څونه مضبوط نن زه محسوس کوم. او زه ته بیا هم دا دعوې سره وایم چې ما نن وګټله جی چې ما سره نور مخکې مزل دی جی ابا کو جی هم د دې مشرانو په دوا او زما سره چې دا دې ډاډګیره نه نو دا کارونه ډیر واړه واړه شیزونه دی جی انشاءالله غټ غټ پروجیکټ غټ غټ کارونه به کوو دې صدر ګړې دې مټې ته دې شبقدر دغه لپاره مونږ یو غږ دی یو سوچ دی هغه مونږ راوړی دی. مونږ د شبقدر په سیمه د شبقدر تحصیل شبقدر په خاوره په دواوې د مټې د دې علاقو په دې ودرېږو د دې خاوره باندې ولاړ یو او دلته چې څونه پاټې دي جی کینډیډیټان ټول زموږ دپاره قابل عزت دي مونږ احترام کوو ډېر قدرمن خلک دي جی چې څونه پاټو والم دي خو هغې په صرف دقه زه تپوس کوم چې په دې خاوره ولاړې خبرې کوي د امریکې د جرمني د فرانس د انټرنیشنل پالیټکس قومي سیاست کوي مونږ دلته لوکل د لارې کوڅې د پولې د دې خبره کوو جی د دې د مسایل خبره کوو. زه به د امریکې او د یوکرین او د جرمني او په فرانس څوکم جی چې زما د بچي رزق نشته د بجلی دغه حل دی ګیس نشته لارې کوڅې خو دغه حل دی جی اقتدارونه وشو جی دلته هغې حالات تاسو قتل. زه وعدې نه کوم جی زه ته صفا خبرې کوو جی زما څونه وس دی څونه مې زور دی د دې د سره وعده کوم چې دا به صرف کیږي صرف ستاسو د خدمت باندې د دې د سره وعده کوم چې زما واز چې وزي دا نو صرف او صرف د مظلوم دپاره به اوچتېږي زما واز د حق دپاره به اوچتېږي زما واز دا یوت چې دلته مونږ سره نن ناست دی دی وکتل چې یاره دی نور پاټو دغه سیزونو ته لاړل وې کتل هغه ځای نه زړونه ډک شو را روان شو ته دی په یو تمه یو په یو امید باندې هغه پاټو ته لاړل دا د ټولو د امیدو ځای به چې یاره د خاورې د اقام له به څه ښېګړه راشي خیر به راشي آیا مونږ څه خیر ولیده. زه به قومي سیاست په دغه باندې به څوکم چې یاره دلته زما روزګار نشته زما صحت دغه حل دی چې هسپتال کې فعال نه دي هسپتال کې نه دوایي نه ډاکټر وي زما سکولونو دغه حل دی چې استادانو کیسې ګډې وډې دي فرنیچر پکې نشته نو ولې زما د بچي دا حق نشته چې خپل آواز اوچت کی خپل تپوس وکړي او دې ټایم کې دې ټایم کې زه یو څو ملګري څه خلک روتې دي چې هغه اوس خلکو ته وایي چې پیپونه غورځوو څوک وایي چې لاره جوړوو خپل فنډونو نه په پیسو باندې اخلي دا څه ګران شی نه دی صاحبه. ما ته وختي ملګرو وې کلي کې چې یاره دغه سیستم کوو ما ورته یم صاحبه زه په پیسو څوک اخلم نه د هغې ضرورت دی خو زه هغه کار به کوم چې کم کولی شم چې کوم حق رښتیا وي. زه دلته بود ولاړ یم دروغ له خو نه یم ولاړ چې زه به دروغ وایم څه کارونه چې دي د ګیس د بجلی انشاءالله اقتدار چې راشي دا به ټول به هم ستاسو کیږي خو په
په دغه بکیږي دا حق ته ستاسو او دې کې زه ته یو بل خبر وکم دا ستاسو حق دی دې کې د ام پی اس اپ د ام ان اس اپ اډو صدغه شته نه دا ستاسو د ټیکس پیسې دي سیبا زه ته بیا هم دا خبره کوم چې دا ستاسو حق دی او دا بر اخلي په زور مونږ به دلته وړو او ستاسو په زور باندې به دا حق اخلي ان شاء الله زما که هر څوک ام پی ای راغو ان شاء الله زمونږ اقتدار راغی دا به هر ځای ته هر کوڅې ته به دا دغه کیږي او دې د احسان خبره هم نه ده چې مونږ یې د باندې احسان نه کوو دلته د دې ځای شناختي کار دی دې ځای باشندګانی یې دا شیزونه د سټیټ د ریاست دغه دی ذمهواري ده چې تاسو له به درکوي او ان شاء الله دا ستاسو حقونه به راوړل کیږي دلته راتلونکی وخت دی هوا داسې دا ان شاء الله چې دا اقتدار عمدې هاړخ ته روان دی زمونږ اړخ ته خو دا زه ته بیا هم د خبرو کوم اصل ذمهواري اصل دغه زمونږ د دې الیکشن نه پس شروع کیږي امتحان که مونږه دا شی سر ته ورسو خپل حقونه مر چاله راوړل نو راتلونکی وخت به هم بیا ټیکي راتلونکي کار بل دغه راځي نو هغه دپاره هم یو لار مونږه جوړه کړي چې دا کم حل روان دی جی دا کم سابقه خلک دي چې ټول وایي چې ټول ازمو شوي دي دا هغې څه حل شو جی تاسو ورته وګورئ په بېزتۍ په کوم دغه باندې روان دي نو انشاءالله زمونږ څونه وس دی څونه زور دی ستاسو حق په ستاسو چوکاټ له رارسي انشاءالله دا زمونږ دعوه ده زمونږ د قومي وطن پاټۍ دعوه ده انشاءالله زمونږ صرف او صرف منشور چې دی ا خدمت دی د عوامو حق دی چې هغه دلته راوړي ستاسو چوکاټ ته راورسي انشاءالله ډېره مننه جی ستاسو وخت راکولو ډېره مننه الله مې عزتمن